سلامونه وخت مو خیر ده شمشاد یو تاسو د دوه بجې او ساته خبرې ټولګه ګورئ نن چهارشنبه ده سهار د میاشتې شلمه او د مې میاشتې لسمه نېټه ده په پیل کې هم د مهمو خبرونو سرټکی موخه بهر ته د صادراتو زیاتوالی دی د سهار شلمه د صادراتو ملي ورځې په نوم ونومول شوه قطر له روغتیایي سکتور سره مرسته کوي افغانستان د هغو لسو هیوادونو په قطار کې دی چې د زیږون پر مهال د میندو او ماشومانو د مړینې لوړه کچه لري ښځې باید د بشري مرستو رسولو ماموریت کې ونډه ولري د جرمني له لوږې سره د مبارزې نړیوال سازمان له افغانستان سره مرستو د دوام خبره کړې او پاکستان کې د عمران خان له نیول کېدو وروسته له تاوتریخوالي ډک لاریونونه شوي خرغلاس بشپړ خبرونه ته زه یاسمین صاپیم د سور شلمه نیټه د صادراتو د ملي ورځې په توګه ونمول شوه د اسلامي امارات د کابینې د پریکړې له مخې د سور میاشتې شلمه نیټه د صادراتو د ملي ورځې په نوم ونمول شوه په همدې تړاو د صنعت او سوداګرۍ وزارت له لوري په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه وزارت د اړوندو ادارو په مرسته هڅه کوي چې د افغانستان د صادراتو لپاره لا زیاته زمینه برابره او په دې برخه کې اسانتیاوې رامنځته کړي په همدې حال کې مالیه وزارت هم د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې د خپلو ملي مهمه فعالیتونو ترڅنګ د هیواد په تړاو په ټولو ګمرکونو او سوداګریزو بندرونو کې صادراتي محمولو ته لومړیتوب ورکړي مالیه وزارت وایي په دې برخه کې سوداګرو ته اړینې اسانتیاوې برابرې کړي چې ورسره له هیواد څخه د صادراتو په کچه کې د تیر په پرتله د پام وړ زیاتوالی راغلی دی د جرمني د لوږې سره د مبارزې نړیوال سازمان په افغانستان کې خپلو مرستو د دوام خبر ورکوي دې سازمان په یوه راپور کې لیکلي چې افغانستان کې به د ملګرو ملتونو ادارو سره په همغږۍ اړمنو سره خپلې مرستې جاري ساتي یاد سازمان ویلي چې له افغان چارواکو سره په خبرو بوخت دي چې ښځې باید د بشري مرستو رسولو په ماموریت کې ونډه ولري یاد سازمان په خپله اعلامیه کې ویلي چې تېر کال دسمبر میاشت کې بهرنیو موسسو کې پر ښځو د کار بندیز له پرېکړې وروسته یې خپل فعالیت درولی و خو روان کال فبروري میاشتې په نمایي کې یې له خپلو ښځینه کارکوونکو د خوندیتوب ډاډ وروسته بیرته اړتیا ته په کتو خپل فعالیت پیل کړ د جرمني دغه مرستندویه بنسټ په خپل راپور کې لیکلي چې په تیرو دوو میاشتو کې یې 15,000 کورنیو سره مرستې کړې دي او دا لړۍ دوام لري په درې سوه دیارلس مرکزي قلوردو کې شل ارادې چایندار ټانګونه ترمیم او کارونې ته چمتو شول د ملي دفاع وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د درې سوه دیارلس مرکزي قلوردو دوه دوهمې پلي لیوا اړوند په درېیم کنډک کې شل ارادې چایندار ټانګونه چې له فعالیت څخه لویدلي وو ترمیم او کارونې ته چمتو شول دفاع وزارت وایي د درې سوه دیارلس مرکزي قلوردو قومندان ملا امیرخان حقاني د یاد کنډک د منصوبینو هڅې وستایلې او د ملي شتمنۍ ساتنې لپاره یې ورته لازمې لارښوونې وکړې ورته مهال دفاع وزارت لیکلي چې په ختیځ کې د 201 خالد بن ولید قلوردو له لورې ګڼ شمېر وسلې نیول شوي دي یاد وزارت وایي د ختیځ زون په یو شمېر ولایتونو کې د 201 خالد بن ولید قلوردو ځواکونو د کشفي راپور پر بنسټ څلور نوي میله سپک او درنې وسلې د غیر مسؤولو کسانو له لورې نیولې چې پکې یو شمېر پیکاوې کلنچنکوفونه ام شپاړس تومانچې مارکول او ضربهیي چرایز ټوپکونه هم پکې شامل دي کار او ټولنیزو چارو وزارت له لورې ځوانانو ته د کار پیدا کولو په موخه له پنځو موسسو سره هوکړه لیکونه لاسلیک شول له یاد وزارت څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې کار او ټولنیزو چارو وزارت او د پنځو کورنیو موسسو ترمنځ د ځوانانو لپاره د کار پیدا کولو په هیواد کې له اړمنو ماشومانو سره د مرستې په موخه یو کلن هوکړه لیکونه لاسلیک شول په خبر پاڼه کې له نړیوالو مرستندویو بنسټونو غوښتل شوي چې له اړمنو افغانانو سره خپلې مرستې زیاتې او دوامداره وساتي د یادو بنسټونو مسؤل نو په دې بهیر کې پر روڼتیا ټینګار وکړ او ویل چې په بیلابیلو ولایتونو کې په د نړیوالو بنسټونو په مرسته خپل خدمات پیل کړي د کار او ټولنیزو چارو وزارت وایي چې په اړو کسانو ته د خدمتونو د وړاندې کولو په برخه کې د کورنیو او بهرنیو بنسټونو لپاره زیاتې اسانتیاوې برابروي
په هرات کې نور الجهاد سب سټیشن ته د ترکمنستان د برېښنا د لیک پروژې په اړه دوه اړخیزه ناسته شوې. د افغانستان برېښنا شرکت ویلي چې د نور الجهاد سب سټیشن ته د ترکمنستان برېښنا د لیک پروژې اړوند د تخنیکي پلاو غونډه جوړه شوې وه. په دې ناسته کې له ترکمنستان څخه د نور الجهاد سب سټیشن ته د برېښنا د لیک د پروژې پر کیفیت، تجهیزاتو، مزي، ارزونې هر اړخیز بحثونه شوي دي. له ترکمنستان څخه د هرات نور الجهاد سب سټیشن ته د برېښنا د لیک پروژې کار د 3.2 میلیون ډالر په لګښت او د افغانستان برېښنا شرکت په مالی مرسته د ترکمنستان لخوا پر مخ وړل کیږي. د دې پروژې له بشپړېدو سره به د هرات حوزې برېښنا د نشتوالي ستونزه حل او اړتیاوې به یې پوره شي. قطر د افغانستان له نه اتیا روغتیا مرکزونو سره مرسته کوي. د قطر د پراختیا صندوق د روغتیا نړیوال سازمان سره یو تړون لاسلیک کړی دی چې له مخې به یې یاد هېواد د افغانستان په 11 ولایتونو کې له نه اتیا روغتیا مرکزونو سره مرستې کوي. د دواړو لورو په ګډې اعلامیې کې ویل شوي چې قطر به د هلمند، دایکندي، غور، فراه، سمنګان، زابل، تخار، بغلان، میدان وردګ، پکتیکا او نورستان په ولایتونو کې روغتیا مرکزونو سره د درملو او لومړنیو روغتیایي توکو او صحي مراقبت مرستې کوي. د روغتیا نړیوال سازمان او قطر په خپلو خبرپاڼو کې د غمرستو اندازه نه ده په ډاګه کړې. په دې تړاو په خپره شوې اعلامیه کې ویل شوي چې دا درمل او صحي امکانات به د ولادي ناروغیو د زیږون پر مهال د مور او ماشوم د مړینې او نوې زیږیدلو ماشومانو د مرګ د مخنیوي لپاره کارول کیږي. د روغتیا سازمان به دغه راز د قطر په دغه مرستو سره د صحي کارکوونکو د ظرفیت د لوړولو په برخه کې همکار وکړي. ورته مهال د روغتیا نړیوال سازمان په تازه راپور کې ویل شوي چې په نړۍ کې په هر اووه ثانیو کې یوه ښځه چې یوه ښځینه د زیږون پر مهال مړه کیږي. د دغه راپور له مخې افغانستان د هغو لسو هیوادونو په کتار کې دی چې د میندو د مړینې، د مړو زیږیدلو او همدارنګه د نویو زیږیدلو ماشومانو د مړینې تر ټولو لوړه کچه لري. صنعت او سوداګرۍ وزیر نورالدین عزیزي او ورسره مال پلاوي په کراچۍ کې د دې ښار د بندرونو له چارواکو سره په کتنه کې په بېلابېلو مسایلو خبرې کړي دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دغه ناستې په لومړي پړاو کې د افغانستان، پاکستان تجارتي او ترانزیټي مسایلو ترڅنګ په نورو مهمو موضوعاتو خبرې شوي دي. خبر پاڼه وایي سرپرست وزیر په دې کتنه کې دغه راز د کراچۍ په بندرونو کې د افغان سوداګرو ستونزې شریکې کړي او د هغو د اسانتیاو یادونه یې کړې چې افغانستان په ګمرکونو کې د پاکستانی سوداګرو لپاره برابرې شوې دي. ناسته کې دغه راز تمه ښودل شوې چې پاکستاني لوری دې هم افغان ترانزیټي کانتینرونه تی مراحل کې ورته اسانتیاوې برابرې کړي. ورته مهال د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر نورالدین عزیزي په مشرۍ پلاوی په کراچۍ کې د افغان تجارانو له پاکستان میشتو استازو سره د افغانستان په جنرال قونسلګرۍ کې په ناسته کې د کراچۍ په ګمرکونو او بندرونو کې د افغان سوداګرو د سوداګریزو توکو د ترانزیټ او برخه کې د ځینو ستونزو د دایمي حل په لارو چارو خبرې کړي دي. د اوسپنې پټلۍ ادارې د عمومي رئیس په مشرۍ پلاوي فاریاب ته په سفر کې د دغه ولایت د اوسپنې پټلۍ مسؤلینو ته د اندخوي سټیشن د ژر فعالولو سپارښتنه کړې ده. له یادې ادارې څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې دغه ولایت ته تللي پلاوي هلته له اړوندو مسؤلینو سره په بېلابېلو اړوندو مسایلو خبرې کړي او هلته یې د دغه ادارې له فعالیتونو څارنه هم کړې ده. د اوسپنې پټلۍ رئیس چارو د لا ښه والي، سوداګرو ته د اسانتیاو برابرولو، همغږۍ او د ملي پروژو د ساتنې او د اندخوي سټیشن ژر فعالولو په برخه کې اړوندو مسؤلینو ته لازمې لارښوونې او سپارښتنې وکړې. دغه پلاوی په یاد ولایت کې له سوداګرو سره په کتنه کې د دوی ته د ستونزو د حل او اسانتیاو رامنځته کولو ډاډ هم ورکړی دی. په کابل کې د چین سفارت وایي د ویزې غوښتونکي دي د آنلاین ملاقاتونو پر مهال له دوکې څخه ځان وساتي. یاد سفارت په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې په افغانستان کې د چین سفارت د ویزې د ملاقات سیستم وړیا دی او سفارت به د ویزې د ملاقات تقرر فسخ نه کړي او نه به کومې منځګړې ادارې ته اجازه ورکړي چې فورمه ډکه کړي، د ملاقات وخت ونیسي او یا هم د هغې په استازیتوب د غوښتنلیک مواد وسپارل شي. خبر پاڼه کې دغه راز ویل شوي چې د دې لپاره چې دوکې څخه مخنیوی وشي، د ویزې غوښتونکي کولی شي د چین د ویزې غوښتنلیک یادښتونو سره سم په سمه توګه فورمه ډکه کړي، د ملاقات وخت ونیسي او مواد په خپل ځای کې وسپاري. د سرچینې په وینا که څوک د بل چا په استازیتوب فورمه ډکه کړي او د ملاقات وخت ونیسي، د ویزې د ملاقات تقرره لغوه کېدل او دې برخه کې به نورې رامنځته کېدونکې ستونزې خپله د شخص پر غاړه وي.
د افغانستان بانک او په بحرین کې د مالیه محاسبې او تفتیش ادارې ترمنځ بانکداري او ظرفیت لوړونې په برخه کې هوکړه لیک لاسلیک شو. د افغانستان بانک له لوري په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دغه هوکړې له مخې به دواړه خواوې په د ظرفیت لوړولو، روزنیزو پروګرامونو او پوهاوي په برخه کې له یو بل سره همکاري کوي. د افغانستان بانک وایي دغه هوکړه د روانې می میاشتې په 10 نیټه د بحرین په هیواد کې د اسلامي مالي موسسو د محاسبې او تفتیش ادارې او د افغانستان بانک ترمنځ د یادې ادارې د کلنۍ غونډې په ترڅ کې لاسلیک شوه. د دغه هوکړې له مخې به د افغانستان بانک وکړی شي چې د تخصص او تجربې له مخې لوړ رتبه کارکوونکي د آیوفی فرعي کمیټو کاري ډلو او د تخنیکي بورډونو غونډه ته د ګډون لپاره معرفي او د دوی لخوا په جوړیدونکو نړیوالو کانفرنسونو کې برخه واخلي. د افغانستان بانک وایي یادې ادارې له لورې د اسلامي مالي بازارونو د عملیاتو لارښوونه د شریعت د اصولو او قواعدو پر بنسټ مالي راپور ورکوي ولو په اسلامي مالی بازارونو کې داسې معیارونو برابرول دي چې د صنعت د ودې زمینه برابره کړي. کابل کې د افغاني تولیداتو او ورځنۍ نندارتون جوړیږي. ټاکل شوی چې نن پنجشنبه په ورځ د صنعت او سوداګرۍ وزارت په هڅو د کابل د حضوري چمن په نړیوال نندارتون کې د هېواد د تولیداتو او محصولاتو او ورځنۍ نندارتون جوړ شي. د یاد وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دې نندارتون موخه د هېواد د تولیداتو او محصولاتو لپاره بازار موندنه، د سوداګرو ترمنځ د اړیکو رامنځته کول او د تولیداتو د ودې او پراختیا لپاره د خلکو هڅول دي. په دې نندارتون کې د لاسي صنایعو، طبي تجهیزاتو او درملو په ګډون د بېلابېلو سکتورونو کاني، صنعتي، کرنیز، ودانیز محصولات او تولیدات نندارې ته وړاندې کېږي. د ستاندارد ملي ادارې 15 ټانکره بې کیفیته تیل بیرته ایران هیواد ته مسترد کړي دي. د یادې ادارې له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د دې ادارې له لورې په اسلام کلا بندر کې 15 ټانکره بې کیفیته تیل بیرته ایران ته ورګرځول شوي دي. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې په دې وروستیو کې ستاندارد ملي ادارې په ډېر جدیت سره د بې کیفیته تیلو د واردولو مخنیوي لپاره عملي ګامونه پورته کړي دي. یادې ادارې له ټولو سوداګرو غوښتي چې هیواد ته با کیفیته توکي وارد کړي، که نه نو له ورته قانوني چلند سره به مخ شي. په لوګر کې د څه باندې 2 میلیونه افغانیو په لګښت د 3 پروژو چارې پیل شوې. د دغه ولایت د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ رئیس سید امین هاشمي ویلي چې دغه 3 پروژې د مرکز پولې علم اړونده د شهیدانو تپې کې پلي کېږي چې پکې د یادې سیمې د زرغونتیا او د نیالګیو د خړوبولو لپاره د اوبو د ژورې ساه کیندلو سربیره د اوبو زیرمه کولو، حوض او د ساحې د ساتونکو لپاره د خونو جوړول شامل دي. د هاشمي په وینا په دغه پروژو څه باندې 2 میلیونه افغانۍ لګښت راځي چې د کرنې ریاست اړونده د غنمو په بدل کې د کار او بشري قواو د انکشاف او ادارې لخوا ورکول کېږي او چارې به یې د 1.5 میاشتې په موده کې بشپړې شي. د بدخشان د احصایې او معلوماتو ریاست تیر کال څه باندې 10 میلیونه افغانۍ عواید راټول کړي دي. د احصایې او معلوماتو له ملي ادارې څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې د بدخشان د احصایې او معلوماتو ادارې تیر کال 22000 الکترونیکي او شاوخوا 34000 کاغذي تذکیرې له ویش څخه نږدې 10 میلیونه افغانۍ عواید راټول او د دولت خزانې ته سپارلې دي. یادې ادارې د بدخشان د احصایې او معلوماتو رئیس حافظ حبیب الرحمن عثماني له قوله ویلي چې په ورځني ډول د الکترونیکي تذکیرو ش څنګه ته له 300 زیات غوښتونکو د خدمتونو ترلاسه کولو لپاره ورځي. د عثماني په وینا د یاد ولایت په مرکز او ټولو ولسوالیو کې داړونده دفترونه فعال او تیر کال نږدې 1300 کسانو ته په کاغذي تذکرو کې د اصلاح خدمتونه او له 9000 زیاتو کسانو ته اړونده نور خدمتونه وړاندې کړي دي. په میدان وردګو کې د سلیرش کانالونو د پاکولو چارې پیل شوې. د میدان وردګو د بهسودو په حصه اول ولسوالۍ کې د نړیوال بانک په مالي ملاتړ د سلیرش کانالونو د پاکولو چارې پیل شوې. دغه ولایت د کلیو پراختیا رئیس وحیدالله راشد ویلي چې دغه کانالونو د پاکولو چارې د یادې ولسوالۍ په چارقله، دوزقول او بند او قاش ګردن سیمو کې د 103 کیلومترو په اوږدوالي پیل شوې چې 10 میلیونه افغانۍ لګښت پرې راځي. د راشد په وینا په دغه کانالونو کې به 649 کسانو ته د کار زمینه هم برابره شي. دغه په وینا اسلامي امارات هڅه کوي چې په راتلونکي کې اوږدمهاله پراختیایي پروژې په یاده ولسوالۍ کې پلي کړي تر څو ځوانانو ته د کار زمینه برابره شي.
په څو ولایتونو کې شپږ ویشت تنه د بېلابېلو جرمونو په تور نیول شوي دي. د کورنیو چارو وزارت له لورې په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې امنیتي ځواکونو د هېواد په 11 ولایتونو کې شپږ ویشت تنه د غلا وژنو اخلاقي بېلاریو او ترافیکي پیښو په تړاو په تېرو څلېرویشتو ساعتونو کې نیولي دي. یاد وزارت وایي له نیول شوو کسانو درې تنه غله په کندهار، څلور کسه د غلا په تړاو په لغمان، درې کسه د اخلاقي بېلاریو په تړاو په بغلان او درې وسلوال غله په ننګرهار کې نیول شوي دي. کورنیو چارو وزارت دغه راز وایي چې د دغه کسانو له ډلې یو تن د ټرافیکي پیښې، یو تن د قتل او دوه تنه د غلا په تړاو په فاریاب، درې تنه د اخلاقي بېلاریو په تړاو په غور، یو کس د قتل او دوه تنه د پوځي وسایلو د پلور په تور په تخار ولایت کې نیول شوي دي. د مسؤلینو په وینا څلور غله په هرات، بلخ، سرپل او خوست ولایتونو کې هم نیول شوي چې د ټولو دوسیې به اړوندو ارګانونو ته وسپارل شي. د اسلامي مراد د مشرتابه د حکم پر اساس د بلخ د علماو شورا جوړه شوه. د اسلامي مراد د زعیم د حکم پر اساس د نورو ولایتونو ترڅنګ د بلخ لپاره هم د مولوي نور محمد په مشرۍ د علماو شورا جوړه شوه. په همدې موخه د بلخ سرپرست ولی محمد یوسف وفا د دې شورا د مشرتابه د غړو او یو شمېر نور دینی د یو شمېر نور دینی علماو سره ناسته کې ویلي چې دا شورا د ولس د ستونزو حل او د دوی د غړو د ستونزو د اورېدلو په برخه کې مهم ارګان دی او دغه راز د ولس او دولتي ارګانونو ترمنځ اړیکو ټینګولو په موخه غوره ادرس دی. د بلخ والي د علماو شورا د مشرتابه او غړو څخه غوښتنه کړې تر څو ښې حکومتولۍ په برخه کې له ولایت مقام سره مشورې شریکې وړوندو ارګانونو سره همکاري وکړي. تخار کې دیارلس سوه او شل کورنیو ته د څښاک پاکې اوبه برابرې شوې. د تخار د کلیو پراختیا ریاست مسؤلین وایي چې په مرکز تالقانو ښار کې د څه باندې اتلس میلیونه افغانیو په لګښت د څښاک اوبو د شبکې جوړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. د یادو شبکو د پرانیستلو پر مهال د دغه ولایت د کلیو پراختیا رئیس نور محمد ویلي چې دغه شبکې ته تالقانو ښار په عزیز خان او ترنچي سیمو کې د یونیسف موسسې په مالي ملاتړ د څه باندې اتلس میلیونه افغانیو په لګښت جوړې او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوې. د نور محمد په وینا د دغه شبکو پر مټ د یادو سیمو دیارلس سوه شل کورنیو ته د څښاک اوبه برابرې شوې دي. په بدخشان کې زر کسانو ته د کار زمینه برابره شوه. د بدخشان د کرنې او مالدارۍ ریاست وایي چې د یاد ولایت په ارغنجخوا ولسوالۍ کې د یوې همکار موسسې په مالي ملاتړ د ویالو د پاکولو چارې پیل شوې چې پکې زرو تنو ته د کار زمینه هم برابره شوې ده. د دغه ولایت د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلین ویلي چې د دغه پروژې ټول لګښت یو سلو یو زره ډالر دی چې د زرګونه جریبه کرنیزو ځمکو د خړوبولو تر څنګ یې د سیمې خلکو ته د کار زمینه هم برابره کړې ده. د افغانستان، پاکستان او چین بهرنیو چارو وزیرانو د درې اړخیزې ناستې په اعلامیه کې له ترهګرۍ سره په مبارزې او امنیتي همکاریو ټینګار شوی دی. اعلامیه زیاتوي چې د تحریک طالبان پاکستان او ختیځ ترکستان اسلامي غورځنګ ډلو په شمول ورته ډلو ته باید د دې اجازه ورنه کړل شي چې د سیمې امنیت له خطر سره مخ کړي. د چارو شنونکي په اسلام آباد کې د ناستې پر مهال شوې ژمنې مهمې بولي او زیاتوي چې د یادو ژمنو عملي کول درې واړه هیوادونو خپلو ګډو ګټو ترسولې شي. پاکستان او چین د بهرنیو چارو وزیرانو درې اړخیزه غونډه چې درې ورځې وړاندې د پاکستان په کوربتوب په اسلام آباد کې ترسره شوه، پکې له ترهګرې سره پر مبارزې، اقتصادي او سیاسي همکاریو بحث شوی دی. د یادې درې اړخیزې غونډې په اعلامیه کې چې بیګانه وخت خپره شوې راغلي، درې واړو وزیرانو هوکړه کړې چې د تحریکي طالبان پاکستان او ختیځ ترکستان اسلامي غورځنګ ډلو په شمول ورته نورو ډلو ته اجازه نه ورکوي څو د کوم لوري قلمرو د سیمې امنیت او ګټو ته د زیان رسولو لپاره وکاروي او یا هم ترهګریز فعالیتونه وکړي. په اعلامیه کې د افغانستان ثبات د ګاونډیو په شمول د سیمې او نړۍ په ګټه بلل شوی او دې موخې ته د رسېدو لپاره پر ګډو درې اړخیزه همکاریو ټینګار شوی دی. درې واړو لوریو د دې پر ضرورت ټینګار وکړ چې هیڅ فرد، ډلې یا ګوند د تحریک طالبان پاکستان او شرقي ترکستان اسلامي غورځنګ په شمول او نورو ته اجازه نه ورکوي چې د کوم لوري قلمرو د سیمې امنیت او ګټو ته د زیان رسولو او ګواښلو لپاره وکارول شي یا ترهګریز فعالیتونه او کړنې ترسره کړي. د درې واړو هیوادونو بهرنیو چارو وزیرانو د امنیت ټینګښت، سازمان شویو جرمونو او نشه یي توکو د قاچاق مخنیوي په برخو کې د همغږۍ او همکارۍ هوکړه کړې.
دوی له نړیوالې ټولنې هم غوښتي چې په یادو برخو کې دوه اړخیزې او څو اړخیزې همکاري لا پیاوړې کړي. درې واړو خواوو هوډ وکړ چې د مقابل درناوي، مساوي مشورو او متقابلو ګټو پر بنسټ به په امنیتي، پراختیایي او سیاسي برخو کې خپلې همکارۍ لا ژورې او پراخې کړي. درې واړو خواوو د هغو امنیتي ننګونو سره د مقابلې پر اړتیا تاکید وکړ چې د سیمې او نړۍ امنیت ته جدي ګواښ پیښوي او د ټولې سیمې پر ثبات او اقتصادي هوساینې مستقیمه اغیزه کوي. د چارو شنونکي په اسلام آباد کې یاد ترسره شوې درې اړخیزه ناسته له دې کبله ګټوره بولي چې ګډونوالو هیوادونو پکې د خپلو اندېښنو او تشویشونو په تړاو یوه او بل ته ډاډ ورکړی دی. مسئله تی تی پی، مسئله یورا اونجا سوی وزرای خارجه پاکستان و چین مطرح شد. من فکر میکنم که یک ادمینانه بود که کابل به اسلام آباد به بیجینگ داد که ما برای از بین بردن تروریسم و هر گروه متخاصمی که در افغانستان بتانه قد علم کنه و از اینجا کشورها نشانه بگیره، ما آماده هستیم و هیچ جایی نمیگذاریم که اینا بتانن به فعالیت های مخربانه خود دست پیدا کنن. د چارو نور شنونکي په اسلام آباد کې د درې اړخیزه غونډې ترسره کېدو او پکې بحث شویو مواردو ته خوشبین دي، خو ټینګار کوي که د یادې غونډې ګډونوالو هیوادونو استازي پر خپلو ژمنو وفا وکړي نو د یادو هیوادونو ترمنځ په تعاملاتو کې د باور کچه تر دې هم زیاتېدای شي. که چیرې مقابل لوری یا موږ تاسو لیدلی چې پاکستان زیاتره وخت په خپلو تعهداتو کې صادق نه وي، که صادق پاتې شي درې اړخونه، زه فکر کوم د افغانستان، پاکستان او همدارنګه چین په اړیکو باندې او د سیمې په امنیت باندې مثبت اغیزه لرلی شي. په داسې حال کې چې پر پاکستان د ترهګرۍ د تمویل او روزنې او پر چین د افغانستان منابعو ته د احتمالي لاسرسي تورونه دي، شنونکي په تړاو د سرپرست حکومت له چارواکو غوښتنه کوي چې له یادو هیوادونو سره په هر راز تعهداتو کې دقت وکړي. ترس که حکومت طالبان د این مورد عقلانی فکر کند، قراردادهایی که باید دو کشور میبنده در راستای تامین منافع افغانستان باشه، در راستای تامین منافع منطقه و جهان باشه تا یک دو کشور یا کشور مشخص. په اسلام آباد کې د ترسره شوې درې اړخیزه غونډې پر مهال پر ګډو اقتصادي او سیاسي همکاریو سربیره له ترهګرۍ سره پر مبارزې داسې مهال ټینګار کیږي چې د افغانستان سرپرست حکومت تل سیمې او نړۍ ته له خپل لوري د خطر نه پیښېدو ډاډ ورکړی او په مقابل کې یې له هیوادونو هم غوښتي چې د متقابل احترام د اصل په پام کې نیولو سره له افغانستان سره تعامل ته رامخکې شي. اقتصادی برخه کې په افغانستان کې د چین ښکېلتیا په اړه نظرونه ویشلې دي. اقتصادي کارپوهان وایي چین د افغانستان په بیلابیلو سکتورونو کې پانګونې ته زړه ښه کړی، خو وړاندیز کوي چې په یو شمېر هیوادونو کې د چین ښکېلتیا ته په کتو باید قراردادونو په ورکړه کې پاملرنه وشي. د معلوماتو له مخې تېر څه باندې یو نیم کال کې چین د افغانستان په یو شمېر سکتورونو کې $2 میلیارد په ارزښت پانګونه کړې ده. د افغانستان په بیلابیلو سکتورونو کې د چین اقتصادي ښکېلتیا له سیاسي تحول له وروسته چینایي پانګوالو او چینایي وګړو د افغانستان په کانونو، هوایي ډګرونو او صنعتي پارکونو کې د $2 میلیارد په ارزښت پانګونه کړې، خو په اقتصادي برخه کې د چین ښکېلتیا په افغانستان کې بیلابیل نظرونه له ځانه سره لري. صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي اوسمهال افغانستان کې د نورو هیوادونو په پرتله د چینایي پانګوالو پانګونه زیاته ده. شرکت های یاد شده سابقه سرمایه گذاری در کشورهای مختلف را دارند، کشورهای مانند کشورهای همسایه، کشورهای منطقه و جهان عرب. با کمپنی های خارجی در عرصه های استخراج و پروسس معادن، عرصه خدمات در میدان های هوایی و اعمار پارک های صنعتی قرارداد انجام شده به کار عملی از او آغاز گردیده. گردش مجموعی این سرمایه گذاری ها به $2 میلیارد میرسد. همچنان نسلی نمودن گمرکات و سایر بخش ها نیز قراردادهای در آینده نزدیک با کمپنی های خارجی امضا و کار عملی آنها هواز. چین د میسینا کا قشقری د تیلو څاګانو کې د پنګون لپاره قراردادونه کړی او یالي والتی لري. و موږ غوښتل د قانونو برخه کې د چین سره د تړونونو په اړه د قانون او پټولیم وزارت معلومات ولرو، خو یاندي همایون افغان خبرو کول ته حاضر نشو. اقتصادي کارپوهان وایي چین په یو شمېر هیوادونو کې ناسم وضعیت سو استفاده کړي او لیاد هیواد سره اقتصادي تړونونه باید په دقیق ډول وڅارل شي. وګوري د چین او یا هم د نورو اقتصادي قدرتونو پنګونې په ځینې هیوادونو کې د تیر تاریخو څخه او یا هم د نورو هیوادونو څخه چې اقتصادي تړونونه لاسلیک شوي دي د هغه څخه داسې جوتیږي چې اقتصادي سانسور لاندې هغه سیمې ساتي. نو باید حکومتونه باید پکار ده چې دغه ټکي ته توجه وکړي، باید پکار ده چې خپلواکي حفظ شي. نور زما په ګمان باندې کوم خطر احساس نه کیږي، تنها او تنها اقتصادي خپلواکي تر سوال لاندې راوستل یې نه دي پکار.
نور نظرونه بیا دادی چې افغانستان کې د چین پانګونې یو وړخ لیتیم دی چې د څه باندې 3 ټریلیون ډالر ارزښت لري او وایي چین سره باید په تړونونو کې دوامداره ګټې ولټول شي. تازه موږ د لیتیم په برخه کې د چینی سوداګرو د یو چینی شرکت اورو چې لیتیم د افغانستان وباسي. ګوره د افغانستان لیتیم د 3 ټریلیون ډالر څخه ډیر ارزښت لري، یعنی دا کم اندازه پیسې نه دي. او څنګه چې ما صرف د لیتیم برخه کې ولستل معلومات مې وکتل، هغه د افغانستان سهم پکې په لومړیو کې 0% دی چې وروسته بیا تر قلار قلار تر 15% پورې ځي. دا هغه ابتدایي معلومات دي، یعنی جزئیات لا نشته دی. د خپل لوري څخه داسې یو تعهدات د چینی طرف څخه واخلي چې په آینده کې افغانستان په هغې باندې منحصر پاتې نه شي، بلکې وخت کې چې موږ کله د سرمایه ګزارۍ خبره کوو هغه باید هغه هاست کنټري یا هغه کوربه هیواد ته په اوږد مهال کې ګټه ورسوي. د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت په خبره له چین ورخوا د نړۍ ګڼو لویو کمپنیو تیرو څه کم دوه کالو کې د افغانستان په بیلابیلو سکتورونو کې 10 میلیارده ډالرو په ارزښت پانګونې ته لیوالتیا ښودلې. اسلامي امارت وایي د افغانستان اوسني امنیتي شرایط د داخلي او بهرني پانګوالو لپاره مساعد دي او دوی باید ورسره د همکارۍ تر څنګ پانګه اچونه وکړي. لسګونه بهرنیو پانګوالو افغانستان کې پانګونه کړې. صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي بهرنیو پانګوالو شاوخوا 10 میلیارده ډالرو په ارزښت افغانستان کې د پانګونې ژمنه کړې چې تر دې دمه یې د 2 میلیارده ډالرو پانګونه کړې ده. د پانګونې خونه بیا په افغانستان کې سوداګرو او پانګوالو لپاره د نورو اړینو اسانتیاو برابرولو غوښتونکي دي تر څو نور بهرني پانګوال افغانستان کې پانګونې ته زړه ښه کړي. بهرنیو پانګوالو څه باندې 2 میلیارده ډالرو په ارزښت افغانستان کې پانګونه کړې. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي تیر یو نیم کال راهیسې لسګونو نړیوالو شرکتونو په بیلابیلو برخو کې په افغانستان کې د 10 میلیارده ډالرو په ارزښت د پانګونې ژمنه کړې او تر دې دمه یې 2 میلیارده ډالرو په ارزښت پانګونه په افغانستان کې کړې ده. کشور برای سرمایه گذاری خارجی زمینه مساعد گردیده که از 1.5 سال گذشته به ایسو به ده ها کمپنی بزرگ خارجی خواستار سرمایه گذاری در حدود 10 میلیارد دلار در سکتورهای مختلف گردیده که در بخش های معادن، زراعت، برق و انرژی، ترانسپورت، سرمایه گذاری در شبسات کوچک و متوسط، اصیل نمودن گمرکات، عرضه خدمات در میدان های هوایی، ترانزیت، ایجاد پارک‌های صنعتی و خط آهن است. شرکت های یاد شده سابقه سرمایه گذاری در کشورهای مختلف را دارند، کشورهای مانند کشورهای همسایه، کشورهای منطقه و جهان عرب. با کمپنی های خارجی در عرصه های استخراج و پروسس معادن، عرصه خدمات در میدان های هوایی و اعمار پارک های صنعتی قرارداد انجام شده که کار عملی از او آغاز گردیده. ارزش مجموعی این سرمایه گذاری ها به 2 میلیارد دلار میرسد. دا صنعت و سوداگری خونه بیاوایی بهرنی پانگوال هم لیواله دی چه افغانستان که پانگوانه وکری. خوب بانکی ستونزو حل تر سنگ پیسو انتقال و نور برخو که باید چارواکی کار وکری. افغانستان د کنگلسو پیسو مشکل دی چه دای دا افغانستان پر طول ابعاد پر تجارتی ابعاد و پر کاروبار ابعاد و دیر سخت تاثیر کردی مجارزو دا غده چیز مجده کنگلسی و پیسی برتا باید افغانستان تور کولسی. د هغه مکلفیتونه چې د افغانستان د سوداګرۍ د خونې و پیشنهاد شوی دی او پیشنهاد په مکمل ډول د افغانستان د اقتصادي شورا ته، د افغانستان ریاست الوزرا ته ټولو ته وړاندې شوی دی او پر هغه باندې کار شوی دی. د جناب حنیفي صاحب محترم تر نظر لاندې نو انشاءالله په ډېر راتلونکي کې موږ هغه مشکلات چې په مالیاتو کې درلودله هغه به انشاءالله حل شي. سوداګر وایي بهرني پانګوال اوس وخت کې افغانستان کې پانګونې ته لیواله دي، خو حکومت باید بانکي او پانګونې برخه کې اسانتیاوې برابرې کړي. اما د صنعتکارانو غوښتنه د امارت اسلامي د چارواکو څخه همدغه ده چې باید د خام مواد افغانستان ته چې واردېږي د هغو طرفې ډېرې د پام وړ ټیټوالی پکې راشي او کم مواد چې پاخه مواد په داخل د افغانستان کې پروسس کیږي بازار ته عرضه کیږي د صنعتکارانو د خوانه د خارج نه مکمل بند شي. که چېرته بندېږي نه باید د تعرفې د هغو ډېرې لوړې شي چې موږ د خارج ملکو سره له نورو ملکو څخه چې اجناس راځي له هغو سره موږ رقابت وشو کولی. اما دا بسینه نه کوي ځکه موږ ته ډېر مزل په کار ده، دلته ډېرې ناخوالې تېرې شوي دي، ډېر مشکلات تېر شوي دي. اول باید هر څه نه مخکې حکومت یو قوي میکانیزم جوړ کړي، یو قوي تګلاره جوړه کړي د داخلي سرمایه ګزارانو لپاره، بیا په بعدن خارجي سرمایه ګزارانو ته، ځکه دلته ډېرې ناخوالې تېرې شوي دي. او خارجي سرمایه ګزاران یو پوینټ به دا داخل کې
هغه کوم تجاران چې دي د دوی وضعیت په کومه خوا روان ده، ځکه موږ په دې تیرو شلو کلو کې دلته بالکل تجارت نه ده سوی. صنعت او سوداګرۍ وزارت افغانستان کې کورنۍ او بهرني پانګوالو سره د همکاریو ترڅنګ دوی ته د اړینو اسانتیاو برابرولو وایي. دا وزارت په کور دننه او بهر د داخلي تولیداتو لپاره د بازار موندنې د هڅو ډاډ هم ورکوي او وایي چې کابل کې به روانه اونۍ بېلابېلو سکتورونو، صنعتي، مدني، زراعتي توکو، لاسي صنایعو، طبي او نورو تولیداتو نندارتون هم جوړ شي. او باو انرژی وزارت یو ترکی کمپنی سره د یاد برېښنا د بادی برېښنا د زایونو د تثبیت ته هوکړه لاسلیک کړله. د دې هوکړې په اساس به قراردادي شرکت د 12 میاشتو په موده کې تخنیکي څېړنې ورزونې بشپړوي. یاد شرکت ډاډ ورکړی چې د څېړنې پای ته رسېدو وروسته به د بادی برېښنا وسایلو په مټ 200 میګاواټه برېښنا تولیدوي. دغه هوکړه د اوبو انرژي وزارت او د واویا ترکی شرکت ترمنځ د بادی برېښنا ځایونو د تثبیت په موخه لاسلیک شوه، چې له مخه به یاد شرکت د 12 میاشتو په موده کې د هرات ولایت اړوند سیمو کې تخنیکي ارزونې بشپړوي او پروپوزل به د اوبو انرژي وزارت ته سپاري. در قسمت اول ما نیاز به یک سروې او مطالعات اساسي داریم. د قسمت منابع انرژي بادی خود در ولایت هرات مطابق به تفاهمنامه تا 12 ماه یا آمار اقام از ولایت هرات مطابق به تاور تحقیقاتی جمع‌آوری میکنند. در مدت 3 ماه دیگه باز پروپوزال های مالی و تخنیکی خود خدمت وزارت انرژی باب تقدیم میکنند. د واویا ترکی شرکت رئیس وای هوډ لري چې د څېړنو پای ته رسېدو وروسته د بادی برېښنا وسایلو په مټ د 200 میګاواټه په اندازه برېښنا تولید کړي. سلیمان جیریو زیاتوي که په افغانستان کې د اوبو لمر او بادی وسایلو پر مټ برېښنا جوړ او تولید شي، نو دا هیواد په برېښنایي برخه کې په ځان بسیا کېدلی شي. افغانستان د وزارت د مسؤلینو مننه چې موږ ته دا موقع راکړه چې په هرات کې د 200 میګاواټو په اندازه بادي برېښنا تولید کړو. د هندوکش له غرونو را روانې اوبه او د لمر د لګېدو پراخ ځایونه هم دا ډول وزیر صاحب چې یادونه وکړه. د بادي برېښنا د تولید ځایونه هم شته چې بادي لمریزه او د اوبو څخه انرژي ترې جوړولی شي. د اوبو انرژي وزارت سرپرست وایي زیات شمیر بهرني شرکتونه په افغانستان کې د انرژي په برخه کې پانګونې ته لیواله دي او همداراز یې له افغاني پانګوالو وغوښتل چې په یاده برخه کې پانګونه وکړي. او د جنګ ټغر ټول سوی دی لله الحمد، فلهذا افغاني سرمایه ګزاران ته خو د خپل وطن هغه د وطن د محبت په اساس هم باید ډېره توجه سوی وای دلته راغلي وای. داش خارجي خلک راځي مطمئني هغه مخته اطمینان راکوي. یقین دی اوس دوی سره چې موږ مجلس کړی ده مخته دوی روحیه راکړي حتی عجب څه امنیت راغلی ده. زموږ به پخوا تقریبا دلته به سرمایه ګزار دا نه سوی ویلی، تاجر به دا نه سوی ویلی چې زما دومره سرمایه ده، ځکه یا به دی اختطاف کېده یا به یې بچی اختطاف کېده. دا هغه ټول د الله تعالی نعمتونه دي، ګوري زمینه د کار راته مساعده سوې ده. د یادونې وړ ده چې واویا ترکی شرکت له دې وړاندې هم د اوبو انرژي وزارت سره په کندهار کې د 15 میګاواټ لمریزې برېښنا او همدا ډول د کجکي برېښنا بند دوهم فاز د ظرفیت لوړولو قرارداد درلود، چې د وزارت د معلوماتو له مخې یاد شرکت د دواړو پروژو کارونه د شوې هوکړې په اساس پای ته رسولي. د خاري ټکسیو لپاره نوی رنګ وټاکل شو. ټرافیک پولیس او کورنیو چارو وزارت په یوه خبري کانفرنس کې ویلي چې مخکنی زیړ رنګ پر ځای به له دې وروسته ابي رنګ خاري ټکسیو لپاره کارول کېږي. مثلا وایي وړاندې له دې خاري ټکسیو ټاکلی کوډ نه درلود، خو له دې وروسته به مشخص کوډ او موټر چلوونکي به یې بایومیټریک کېږي. لا کلونو را پدې خو په هیواد کې زیړ رنگ د خاري ټکسیو لپاره کارول کېده، خو اوس کورنیو چارو وزارت وایي له دې وروسته به خاري ټکسیو لپاره آسماني رنگ کارول کېږي. چارواکي وایي مخکنی رنگ په نړیوال کنوانسیون کې ثبت نه و او له دې وروسته به د خاري ټکسیو هر موټر چلوونکی بایومیټریک کېږي. موږ د بین المللي کنوانسیون غړیتوب لرو، د هغو کې کودونه دي مشخص د رنګو چې موږ داسې رنګ او کود راخستی دی چې هغه تقلیدی نه دی، کوم هیواد دغو نه استفاده نه کی، بلکې واحد دی چې دغو نه به انشاءالله تعالی موږ په آینده کې استفاده کو. دا کورنیو چارو وزارت لومړی مرستیال وایي ژمن دی چې خلکو ته غوره خدمات وړاندې کوي. نوموړی ډاډ ورکوي چې د خاري ټکسیو لپاره د نوي رنګ ټاکلو وروسته به 95% د جرمونو مخه ونیول شي. فکر کوم د دې په ګټو باندې به ټول هیوادوال پوهیږي
چې کچیرته مونږ د ټیکسیانو یو مشخص رنگ مشخص نمبر ولرو د هغې سره به د مشکلاتو د بې امنۍ د اختطافونو پیښې انشاءالله هم له منځه ځي کنه په سلو کې به اته نوي یا خدای نه خواسته پنځه نوي ته هغه راټیټیږي کمیږي به. ترافیک پولیس وایي شاوخوا دیرش سلنه انتقالات په ښاري ټکسیو کې کیږي چې تر ډیره جنایي او امنیتي پیښې په همدې ټکسیو کې ثبت شوي دي. د دې دقیق آمار د دې هغه معلومات د دې بایومتریک هم د موږ سره نشته دی چې په امنیتي برخه کې لوی ستونزې رامنځته کړي دي او جنایي پیښه همچنان په همدو شکل سره کیږي. یو هیوادوال د یوه ځای نه بل ځای ته انتقالیږي په لاره کې د ده امنیت نه خوندي کیږي که ځاني او مالي خطر سره د هر وخت مخامخ کیږي. چارواکي وایي د نوي رنګ تطبیق چارې به سبا چهارشنبه په مرکز او ټولو ولایتونو کې پیل کړي او درې میاشتې به دوام وکړي. زیاتوي چې که ټاکلې نیټې وروسته بیا هم کوم ټکسي نوی ټاکلی رنګ نه درلوده د قانوني چلند سره به مخامخ شي. کابل خاریان د رکشاو له زیاتوالي شکایت کوي. هم خلک او موټر چلوونکي وایي رکشې هم په هماغه مسیر تګ راتګ کوي چې نورې ښاري ټکسیانې پرې چلیږي او دې چارې ښار کې ګڼه ګوڼه زیاته کړې ده. خو د ټرافیکو پولیس وایي لوی ښارونو کې رکشو ته اجازه نشته او په یوه طرحه کار کوي چې رکشې لرې پرتو سیمو ته انتقال کړي. په کندهار کې د زده کوونکو د تعلیمي پیاوړتیا په خاطر د ساینسي تجربه او لاسي توکو کلنۍ نندارتون پرانستل شو. دغه درې ورځنۍ نندارتون کې د شیخ زاید روزنتون لخوا جوړ شوی او 300 تجربې او جوړ شوي لاسي توکي نندارې ته پکې وړاندې شوي دي. د نندارتون جوړونکي وایي هدف یې د زده کوونکو زده کړو پیاوړتیا ده. ننګرهار کې د ساسکو اوبو خور سیستم پر مټ کرل شوي هندوانې حاصل ته رسېدلې دي. بزګران یې حاصل ته خوشحاله دي او وایي له کلونو شاړو ځمکو یې اوس په کم کار حاصلات ترلاسه کړي دي. ننګرهار ځایي چارواکي بیا دې برخې د پاملرنې ډاډ ورکوي او وایي چې څه باندې 1500 د کانال پر ځمکو یې داسې باغونه کرلي دي. سم په مخې ورزشي خبر ته عبدالله المتیری د افغانستان فوټبال ملي لوبډلې نوی مشر روزونکي وټاکل شو. المتیری چې د کویټ هیواد د نن د فوټبال فدراسیون رئیس محمد یوسف کارګر له لورې خبریالانو ته ور وپېژندل شول او خپله دنده یې رسمن پیل کړه. فوټبال فدراسیون وایي نوی روزونکي به په هیواد کې دننه فوټبال ملي لوبډلې روزنه کوي او د لوبغاړو مهارتونو لوړولو کې به خپلې تجربې شریکوي. نوی روزونکي المتیری وایي لوبغاړو او د لوبډلې بریا لپاره به هڅه کوي او هڅه به وکړي خپلې تجربې له لوبغاړو سره شریکې کړي. خبرنامه همدومره ولو ملتیا مننه پاتې ورځ مو نیکمرغه.